خود دې د مرګ کې سړی رنه آشنا په صحیح مسلم کې دا حدیث دی ابن شماسه المهروي وي عمر بن العاص باندې چې کله زن کدنو نو یې موږ پسې ورغلو وهو في سياقة الموت دك تيم كوي بس نيجدي ودا كده ساوتا فبكى طويلة رزت وجهه أو بيدا مخدي ديوال تواله يزوي وسرناس عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما دم صحابي لي وتوي يا أبتا يا بلارا أما بشرك رسول الله صلى الله عليه وسلم بكذا أما بشرك بكذا بيغمبره قولة تعالى داك زير در كده ودا در كده ودا در كده بيمخي روالو دي زوي تيوي چي دري قسم حالات بمارا غلي چي إني كنت على أطباق ثلاث زوي بمارا غلي دري حالات را غلي لقد رأيتني وما أحد أشد بغضا لرسول الله صلى الله عليه وسلم مني یو آغا وخو چې د پیغمبر سره چا دومره دشمنی نکوله سومره چې ما کوله او ګرځېدمه چې څنګه به مړ کومه فلو مت علی تلک الحال نو جاړم په دې چې ښه ده چې په هغه وخت کې نه یم مړ شوی که په هغه وخت کې مړ شوی وم یو ډایرکت به جهنم ته تلمه فلما جعل الله الاسلام فی قلبی وی چې کله الله زما دې زړه ته اسلام ورواچو زه راغلم په پیغمبر پسې د دې په زنکدن کې لګیا دی وی پیغمبر ما تیوی چی ابسط یمینک عمر دا خیل اسرا مخی که چی بیعتو کو او اگر بسید اخپل خیل اسرا مخی کو وی ما تیوی چی نا مخپل اسرا کود وی ما تیوی چی ما لکا یا عمر عمر تا قول اسرا کودو وی ما تیوی چی اردتو ان اشترط یو شرط لگو ما زو بیعت کون ہو بیو شرط وی پیغمبر سر مسکیش وی ما تیوی چی عمر تشترطو بی ما دا تز شرط لگو في موتي جان يغفر لي الله وما بقي قال لما بخي وزي ما قولونا بخي زعلا نزوز بيعتكو بما تويج عمر أما علمت أن الإسلام يهدم ما كان قبله عمر تدنا بطنيش تي إسلام قبله ونخو زعلا طول قولونا خاتمه نيمان أغسر بيعتكو وما كان أحد أحب إلي من رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا أجل في عيني من ندعا غورزي ندى پیغمبر سر جما سمر محبت کو دمر ما دا چا سر ندى کرده دى پیغمبر نزید قدر من ما تسوك نخکاره تو او پاگا ٹیم کیم دا خبر وکڑا وی داقا پا دیدن بانی مور شوه نیبا داقا دویم حالو ولو مت على تلك الحال لرجوت ان اكون من اهل الجنة کبا داقا غورزو کی ملو جنت تبتلائی وباورزك ملنش ثم بيدغينا بعد من بني ذا حالات رالو وقتون رالو بيغمبر صلى الله عليه وسلم الدنيا لا ما أدري ما حالي فيها وسرى دبطني شي جسان جامي لا شي وجهت خلق فإذا أنا مت نجويك زمر شما فلا تصحبني نائحة ولا نار يغبى ما بسي واويلا او چغي ويرونا دابا نكوي او نبا رسم و رواج ويرونا لغول دابا منكوي او چه کلم زخخ کرم فشنو علي التراب شن لا خور برابا لا خور واجه و پا ديز مكة كي با دي خورا كي غرر خلق براتي تي دي ايمان غرونا با دي خورا كي براتي تي تقوى دار نیکان امامان علماء تب دیجی پیغمبران کو رو پا خورو کی پراتی تھی کلی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خخ کڑے شو واقع برش انشار نو انس بن مالک رضی اللہ عنوی چی ما تا زیچی رالم ہوئی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لور جلل فاطمی یو ما تا ہوئی چی یعنی تاسو سنگا زلم سنگ من لدا خبرہ او څنګه دا کارو کو چې خورم را وغسته او د الله په پیغمبر مو واړو نو ډیر ګران کار دی خو کله کله سړی په دې سیمه موقف کې شي چې هلته به کې هغه څه چې سره ته الله وایي په ډیرو قدرمنو خلکو به خپل لاس را ویاړې او په خپل لاس بیا خښې
وكان أمر الله قدرا مقدورا فعال لما يريد الذي سوي كي تغبر من بخاورو كي قدي صحابي كرام بمي قدي مور بلار بمي قدي وشد وشد خلق بخاورو تكوزي نجو خاورو برابان رواجه خدا يو كاربو كي ده زمان نسيهت أو وسيهت ندا قوي نسيهتون وسيهتون ده ما لغا نو ديسي باز ده ظلم اگر نسیتونه و سیتونه و که جنکول مال ورنکی و پلانی لی ورنکی و اپتی و جیده دا کسی شو نوی دیسی کربو گی که زم خخ کرم و خورم ربانی روا چه بنا اقیمو حول قبری زمان ده قبر نبزر نزیر قدر ما تنحر جزور و یقسم لحموها دوم را تیم با ودره گی لکه سلی چی اوخ علال که و سرمنتی و باسی و بیاقوخ تقسیمی تاسو بولار یه ولی وی انظر ماذا اراجع به رسول ربی چی سو بوری ماذا ملکینو جواب نیکنه تاسو برز چی سو بوری ما منکر و نکیر لجواب نیور کنه تاسو بتعدی نکو و قبر تب ودره گی زمان برب دعا گای نواری او اللہ تب سپار شنو کی نو انظر ماذا اراجع به رسول ربی چی بیز اسی جواب ورکوم ملکینو تا منکر و نکیر تا پا دکا ٹیم کی یون اشنا خبر دوشو امام ابن سعد رحم اللہ دا روایت روڑے عمر بن العاسی کلے بزن كدنا لو عام وقاتك ونا ده خبره بيك ولا شيء يرى زحيران يمشي وسليبا نزن كدن رايشي وعقل يكار كي ودي منتجا نشي ولا شيء ده مرك سن شيء ده لكن عقل ديكار كي خو بياني كا أزوي بدك تيم كي ده خبر رأي دك وتي بلار قربان تانا من برة تودري قد واقعني بكو استا قبرنا بزر وابس نرجو و دیشو توی پلار وی تابویی چی و شدی عقل کار که و دیده مرک حالات نبینی نن تب بین که ده مرک سنگ پو شدی رایسی نزن که دن سنگی وی دیوال تا مخکڑ و مخی روار و تیوی یا بونی ازوی الموت اجل من ان یوسف نزن که دن ده سخت بین هلوانه نده دیسی طاقت پہ انسان کی نیچی دا پورا بیان کی زب پورا نیشم بیان ہوئے خود دمر برا تو دیسی خکاری لگا چاچے غر را وڑے زمان پا مرئی اخو دی او زمان پا دی سینکی جی چاک گنی منڈیلی دن ناو راکھائی گی او دا غیسر دا رگون روزی او دیسی خکاری لگا زمان دا ساچی پستن کی دن نا تیری گی با دا سی تکلیف دی بأسمان توك تدوي اللهم إنك أمرتنا فأطعنا يلا تا من تويلي جدا كاروكا ومن ندكري ونهيتنا وتا من منكري جدا كار مكوي ومن كري فلا بريء فاعتذر يلا زيس بري نيمة جدا تعوزر بيانكم عزر عزر نشتي ولا عزيز فانتصر او نبتا بني زور وريبا یعنی نبتا زورور یمچی زن بچ کن خویو کمزور انسان تا تفروت تے ولیکی لا الہ الا انت و دا عبادت حق دار نشتی مگر یو تے لا الہ الا انت لا الہ الا انت و دا مرگ پوری دا قوی تردی جس حاتی ہوئے تھا او دا اوڑکی اختر شپو رو جی دا میاش تیرہ شو دریس الوحتم کالو ده هجرت روجی ده محسی تیره شو بس سبال اختر و پنش پیلا پتبان ازن کدن را آگه وفات شو دنیا ده لر عمر بن العاص رضی اللہ عن او زوبی بیسار لجنازه وکڑا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنهما او ده اختر پوروز بانی خاخ کرشو اللہ سبحانه وتعالی وزر زمون بلاقات پا جنت الفردوس کیو جی واللہ دی دا مرک پا وقت کی منت کریم نصیب کی واللہ دی دا منت پا وقت کی ساو آخری جی کر اللہ زمان رازی
والله دي من بدي كونه وبدي كوته يعني دي الله من نرانيش والله سبحانه وتعالى دي زمنا خيرني خبر دنيانا لا إله إلا الله وقرزين بدي باني باكتفاوك أو قسباتي شو ده خالد بن الوليد أو ده عثمان بن طلحة رضي الله عنهما إن شاء الله بروان درس كي بدا آغد وانو خبر كوچي دوي سنگ إسلام قبول کرده أو سنگ متاثر شيو ده إسلام نجرال مدينة أو بيد أغين بات سشيو ده إن شاء الله بروان درس كي بيانو الله سبحانه وتعالى دي زمان طول حشر ده قيامت بورز ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم سروك والله دي زمان كشران مشران وبخي وخصوصا الله دي زمان پمور پلار باندي رحموكي كمچي مرد رب العالمين دي ده قبرون رعناكي والله دي ده غوي آخرت كيستكي أو كمچي جوندي دي الله ده غوي بجون كي بركت واچي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.